الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الأربعون النووية ودي مبارك كتاب كي زمان دا درسونو دا سلسلة و آغا سلويخ حديثونا چه كم امام نووي رحمه الله رجمع کري دا غي شرحة كي دا آئي كي اولنه حديث دا امير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه: انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى. دا غي باركي خبري شيوي دنيت مسألة وزيه شيوة او دنيت اقسام او مسائل او احكام دا طول بين شيو. دا غي نبات دويم حديث دي او دام دا عمر رضي الله عن حديث دي دا حديث يو بيروا ابي ورست شرحكو بزورة. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبث مليا، ثم قال: يا عمر. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم. آتاكم نا آتاكم. حديث دا عمر رضي الله عنه بدأ حديث بسي هذا حديث دا عمر بن الخطاب رضي الله عنه ودا حديث دا عمر رضي الله عنه ندا حديث ترجمة بوه وبيابت مسألة بيانه إن شاء الله داري روغد حديث دي أو بديك دير زيادة مسألة دي. عمر بن الخطاب رضي الله عنه وي: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، منگه یو پیر ناسو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره یو ورز، اذ طلع علینا رجل شدید بیاض الثیاب، اچانک یو سره را ننواتو جمعات تا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جمعات تا چی تکی سپینی کپڑی چولی شدید سواد الشعر او ده سر ده ویختی تک تورو، لا یرا علیه اثر السفر، ده سفر سا اثرات بنخ کاریدو، ولا یعرفه منا احد او پا من کچاپی جندومنو، حتی جلس ایلن نبی صلی اللہ علیہ وسلم زانی ورسو پیغمبرتا و داغ خواتا کیناس داغ مخیتا، فا اسند رکبتیه الى رکبتیه، نخبل زنگنانی داغ دا زنگنانو سریو زیکلو، و وضع کفیه علا فخیذیه او دا خبل لسونه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ورنانو باندی کیا خودو، و قال: یا محمد و دیوی اے محمد، اخبرنی عن الاسلام. اسلام ستا وی دارتا و خواه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی اسلام دیتا وی
أن تشهد أن لا إله إلا الله چه تقويوك لدي چه ده عبادت حق دار نشتي مغر يو الله وأن محمد رسول الله أو دا چه محمد دا الله پیغمبر ده صلى الله عليه وسلم وتقيم الصلاة أو دا منزبا بندیوك وتؤتي الزكاة أو زكاة وركي وتصوم رمضان أو دا رمضان دا مشتر وجيونيسي وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا أو دا الله دا كور حجك كتاقد ترسري قال صدقت چاچی تبوسک اغوی رشتی دیوی قال عمر رضی اللہ عنوی فعجبنا له يسأله ویصدقو منگ تعجبوکو چی یو تربت دی تبوسکی او بل تربت وطوی رشتی دیوی بیوی تی فاخبرنی عن الایمان ایمان باری کرت خبروکا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیره وشره ایمان دیتوی چی تا پا اللہ بندی ایمان روڑی پا ملائکو بندی پا کتابونو بندی پا پیغمبرانو بندی دا خیرت پا ورز بندی او پا تقدیر بندی که خیر دے او که شر دے اگو تا بیاوی صدق تا وی رشتی دی وی ایمانو مدک دے بیاو تی فا اخبرنی عن الاحسان دا احسان پا بارکی را تا خبرو کا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی ان تعبد اللہ کانک تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك تجد الله ديسي بندگيوكي لك تجي الله يني أو كدغني نبي ديسي بندگيوكي تجد دي زلقي جي الله ما يني قال فأخبرني عن الساعة تبوس كون كي دوي پیغمبرتو إلى قيامت بارك رتوه جي قيامت بكل رازي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي ما المسؤول عنها بأعلم من السائل تبوس إلى چان شوي لزاني هذه اگر دا اگر نپیزیت نده پوها چاچی تا پوست کرده یعنی زمان استا علم پدی که یو شانده سنگ چی تا تا پتنیشی چی قیامت بکل رازی نو دغشان ویماتم پتنیشی قیامت بکل رازی ناگو تی فا اخبرنی عن اماراتی هزه سیشو دا قیامت تراتلو دا وقت علم خو تاسر نشتی خو دی قیامت نخی را تا بیان که نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تباز نخی بیان کلی ان تلی دل امتو ربتها چی دا وینزی نکل دا غی مالک پیدا شو و انتر الحفات العرات العال رعاء الشا او چی کل توینی آغا خلق چی خبیب لخبی دی لغر تو غر دی او غریبانانو مخی غریبانانو رعاء الشا گری بیزی بساتلی یتطاولون فی البنیان دنگی دنگی آبادیانی بجوڑی دا قیمت نخالا ثم انطلق بیدا سلی لار فلبثت مليا عمر رضي الله عنه بما سوختيركو ده سمر وقت دي شرح روانه ان شاء الله نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتي يا عمر اي عمر اتدري من السائل تدبت شيء تقوسكون كسوك اغوتي الله ورسوله اعلم ده الله ده رسول تبتر ما تسبت پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتي فانه جبريل اتاكم يعلمكم دينكم دا جبریل علیہ السلام راگلے و تاسو تیستاسو دین خو سر پار راگلے و دین دا خو دا پار راگلے و دا حدیث امام مسلم راوڑے پا دی حدیث کی دیری مسئلی او دیری فائدی تھی عظیم حدیث تے دا بلکہ طول دا اسلام دار و مدار پا دی حدیث بانتی دی حضرت چیز ظاہری عمل باطنی عمل دا زرع عمل اٹول دی حدیث کی ذکر شیوی تھی بلکہ قرطبی رحمه اللہ سوئی وی سنگ چی پا قرآن کی سور فاتحی تا سوئی ام الكتاب سور فاتحی یونم سلے ام الكتاب یعنی دا قرآن طولی معنی آگی تا رو پس کی گی نو دی حدیث تا ویویل پا کر دی ام السنہ دا سنت امور یعنی دا سمر حدیثون چی دا عام چی دا غی مسائل طول دی حدیث کی تا ملاوی کی دا دوم روچت حدیث تھی او دا حدیث مشہور دے پا دے بانے حدیث جبریل کل حدیث وی علماء وی پا حدیث جبریل کرا گلی حدیث جبریل چی وی نو دا دی مراد تھی یعنی آگا حدیث چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گلی دا جبریل علیہ السلام را گلی دا پیغمبر خوالی تا پوسنے تکڑی دیتا حدیث جبریل وی او دا حدیث دا ابو حریر رضی اللہ عنہم ثابت تھی بس صحیحینو کی دے ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت کرے
او د عمر بن خطاب نم ثابت تي او د نورو بعضو صحابه کرامو نم راغلی دی. نو یو حدیث دی قصه ټوله یوه ده خو مختلفو صحابه کرامو را نقل کړی دی او ځکه په الفاظو کې اختلاف شتي. بعضو کې ایمان د اسلام نه مخکې کړی دی، بعضو کې اسلام مخکې کړی دی، خو هغه ترتیب چې ظاهري دی هغه هم دا ترتیب دی د عمر بن خطاب رضی الله عنه د حدیث ده. اول اسلام بیا ایمان او بیا احسان. اسلام ایمان احسان دا ترتیب ظاهري دی، یعنی د لاندې نه بره خیژي. اسلام دی په اوله کې، بیا د هغې نه اوچته درجه ایمان دی، او بیا د هغې نه اوچته درجه هغه احسان دی، او دا د ټولو نه اوچته درجه ده. دې کې ګوره، دی دې حدیث کې چې صحابه کرام ناسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره سوی بینما نحن جلوس عند رسول الله صلی الله علیه وسلم، موږ ناسو د پیغمبر سره یوه ورځ. نو صحابه کرام به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کېناستو، هغه به ورته دین خو مسلې به ورته بیانولې. دا فائدې یې دکوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخت دا په درې حصو کې تقسیم دی. یو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره دین به کو، یا په جهاد کې، یا په دعوت کې، هر څه کې چې و صحابه کرامو له وخت ورکړو، امت ته پاره وخت ورکړو، مسلمانانو ته پاره وخت ورکړو. دویم، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخت د خپلو بیبیانو سره کور کې به مو ورکو. دریم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض وختونه دي چې ځان له به یوازې او د الله سره. نو همدغه شان ترتیب پکار دی چې ته خپل وخت بعض وخت داسې تقسیم کړي د بچو دپاره او د خپلې دنیا دپاره او د دین دپاره، الله سره یوازې کېدو دپاره. زمونږ خو یو تقسیم دی، څه تقسیم دی؟ بس دغه مزدوري ده، مزدوري یو تقسیم دی، سهار راپاسه شپې پورې، نور به کیسې نشتي. دا تقسیمونه نور نشتي. زیات نه زیات کېدله تقسیم وکړي، نو دنیا او بچي، نو دا بچي په دنیا کې د نه راځي که نه بهر دي، دا هم دنیا دي. نو بس بیا به یا که بچی و سر خواه کی جدا گوی سر طول وقت تیره و که دلتا نیجو بی تیلیپونی بس پا گینٹو گینٹو لگی ده خزی سر و ده بچو سر و سی ده خزی و بچو سر سره محبت که ہو دوم رتو تو ہے وراش درس لی و رب الكعبه قسم پیلت خورم سل بانی بجوڑی که و پا درس که بسر آڑی را آڑی حالانکه خبری بدا اللہ و دا اللہ دا رسول کی او چې کله دی د ښځې سره خبرې کوي بچو سره بیا نه ستړی کېږي. وجه څه ده؟ وجه دا ده، د ښځې سره په خبرو سړی ولې نه ستړی کېږي؟ ځکه چې د دې ښځې د آواز پرې خوږ لګي، د خبرې پرې خوږې لګي، مینه ورسره کوي. نو د چا چې د الله سره مینه وي، د الله د پیغمبر سره مینه وي، د هغوی خبرې پرې خوږې لګي، د هغې نه نه تنګېږي. ته یو سړي ته وایي راشه د قرآن درس دی، قربان شم وایي د قرآن د درس نه، دا خو د الله خبرې دي، موږ په ذکر شو، ځکه دا خبره یاده کوي. دا قرآن کریم د الله خبرې، د الله سره چې دې څومره محبت وي دومره به یې دغه د کلام سره محبت وي. دا تله ولګوه، ها که ته دا معلومه چې زما د قرآن سره څومره محبت دی، نو دا معلومه که ستا د الله سره څومره محبت دی. د الله سره چې دې څومره محبت وي دومره به یې دغه د خبرو سره محبت وي. که تنګېدې زړه دې ورته نه لګېدو، نو بیا خپله مراجعه وکړه د ایمان. د پیغمبر د خبرو سره به یې دومره محبت وي څومره چې د پیغمبر سره محبت وي. نو څنګه چې یو سړی د خپلې ښځې د خبرو نه نه تنګېږي، د بچو د خبرو نه نه تنګېږي، د مور پلار د خبرو نه نه تنګېږي، د دنیا د مزدورۍ نه نه تنګېږي، وجه دا چې سره محبت دی. نو دغه شان د آخرت چې کوم بچي دي، ابناء الآخر، آخرت والا، هغوی د قرآن او د حدیث د درسونو نه نه تنګېږي، او نه د قرآن او د حدیث په بیان اورېدو سره تنګېږي. نو په دې خپل شیډول کې، جدول کې، یو وخت داسې هم کېده چې هغه د دین دپاره وي،
چې دا وخت زما دین د پاره خسن د دین د پاره بلته وبله خبر قیمتي وخت به دین لور کې پالتونه ګوره فرق د ذکر کې وزه د و چې زبه روزانه یو ګنټه د قران درس اورم او که دې دوران کې کار راغی بیا به کار لسم که خوب راتو بیا ویده کېږم که بیمار وم بیا نیشم او که ملګرو ووایي چې راشي نن پروګرام لې بیا به لاړ شي درس تختیب نو بیا پروګرام لزم که فیسبوک مزه راکړه نو بیا خو نه راځم درس له که غم خادي وخت پکې راننوتو چا څوک مړ شو لاسنیوي له تلم یا خادي وه نو بیا خو ځم دې ته وایي پالتو وخت ورکول دې ته څه وایي پالتو وخت یعنی که د دې هر څه نه وخت زیاتي شو بیا ځم که خوب نه راتو که سر را باندې درون نه و که غم نه و که خادي نه وه که د ملګرو ګپ شپ نه و که فیسبوک ته مې زړه نه کېدو که انټرنیټ مې نه استعمالو او که کار نه و مزدوري نه و بیا ځم درس دا څه خبره شوه دا ته ټیم ورکوي الله دین له ټیم ورکولو څه معنی ده چې دا ټیم د الله د دین دی څنګه چې ستا دنیا له وخت ورکړی دی تا چې دنیا له وخت ورکړی دی مال وبهکې ټیم وباسي نه وباسي مال وبهکې ټیم نه وباسي ولې ځکه چې ستا هغه محدود وخت دی زه درته ټلیفون کوم چې سبا راشه ګپ شپ لګوو ماسپښین مانځه نه پاتې او پرېږده کار را به شي نه راځي خو چې زه درته درس په ټیم کې ټلیفون وکړم چې راشه ګپ شپ له بیا ولې راځي جواب دی چلته اهتمام نشته خو یو بس یو ټیم دی کوم ورکو صحیح ده کوم ورنه دا خو لازم دی د تشان بدل دین له ټیم ورکی چې دا زما دا ټیم د الله د پاره دی او دا د الله سره دی په دې کې که کار راغی که ملګرو ټلیفون کو که هر څه وو ابه زه وروسته کوم یا به مخکې کوم خو الله دین له چې ما کوم ټیم ورکړی دی دا نشي بدلېدی دې ته د الله دین له ټیم ورکول خبره ما دې پورې کوله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخت یو وخت د هغه د الله خو ټول وخت د الله د دین دپاره وو خو ټول وخت د الله د دین دپاره وو په هغې کې تقسیم کړی وو یو وخت به داسې وو چې بالکل به د الله سره یوازې وو بالکل یوازې نو ته کم سې کم لس منټه هېڅ خبره نه لس منټه لس منټ یوازې چې ته پکې د الله نه دعاګانې وغواړي الله ته وژاړي او سوچ کې دا ته چې به کوم لار روانې او ستا چې دا کوم کړه وړه دي آیا دا برابر دي په دې به د قیامت پورې ته بچ شي لس منټه ورکوو ډېر مه ورکوو اګر که نیکان خلک ډېر ورکوي دا هم د دین دپاره او یو د دین دپاره عام وخت دی چې دا ټیم به زه درس کوم دا ټیم به مونځ کوم دا ټیم به تلاوت کوم دا ټیم به دعوت کوم تبلیغ به کوم یو ټیم داسې خاص چې ته او څوک والله بس چې ته والله نو بعضې وختونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې وو خو بعضې داسې وو چې ښځې او بچو له به م وخوره کوي ځکه چې د ښځې هم په تا حق دی د بچو هم په تا حق دی ستا د دې بدن هم په تا حق دی دمه به کې خو مونږ صرف دغه حقونه ځان ته مخې ته کړي لکه چې چا سره خبرې هم کوي نو د یو څو حدیثونه د خلکو ډېر ښه یاد کړي دي یو دا حدیث زر مخې ته کوي حلال رزق ګټل هم عبادت دی یو دا ټکی ډېر ښه وایي او دویم دا چې وایي ستا د بچو هم په تا حق دی ستا د ښځې هم په تا حق دی او دا یېر کړو چې وإن لربک علیک حقا ستا د رب هم په تا باندې حق دی د دې دین هم په تا باندې حق دی دا دغه وروستنۍ خبرې دي خو استاد خزی به دا حق دی استاد بچو زه منم چې حق شتي خو د الله حق خو مه پرېږده کنه د دین حق خو مه پرېږده کنه بله مسله دینه در ووتې چې د صحابه کرامو په منځ کې ورورولي ډېره مضبوطه وه راجمه کېدو به ټول دا د کوم ځینې دا مسله مونږ راوویسته نه پیغمبر سره ناسته د دینه ته څنګه دا ثابته چې په منځ کې ورورولي مضبوطه وه وځه کوم ملګری چې تاسو سره نه استي یقیني خبره دي ټول په مسکر ورولي مضبوطه
ها نه نو څنګه دا وایي چې د دې جنه ثابت شوه ها د دې جواب کو چاره کو نو منه مې چې کپو هسړې دي نه نه يردي نجدي ورغل ها بارك الله فيك وزادك الله علما تچ لگ مخی کی نہ استے او لگ درسونو ل ترتیب رات لے نو تب دیر تکڑا شے بو ہو اگر اخری گوٹ تا نی ولے دے جواب دے چکل دا جبرئیل علیہ السلام را گئے هم د انسان په شکل کې خو دوی ونه پیژندو چې دا څوک دی. دلیل دا دی چې دوی ټول یو بل پیژني. دا ټول یو بل پیژني خو دی ورته پکې ناشنا ښکاره شو چې دا څوک دی. اوس موږ په سوونو کسان د ځي جومات ته وروځي دي. څوک چا پسه کار شتي چې دا مې نه یې ولیدو یا دا مې زوړ ولیدو یا دا مې نه ځکه چې یو بل سره رابطې نشتي. د دوی د یو بل سره دومره مضبوطې رابطې دي دومره مضبوطې چی یو سڑے رانن و تو ناشنا نو طول حیران دی جرا سڑے سوک دے ولی تا سو طول یو بل پی جنی سویا و منکو طول یو بل پی جنو خدا بکی نوی را گئے کل طول یو بل پی جنی نو چی یو بل پی جنی دی یو بس رو ولی سدا مضبوط دا قبل مسئلہ دینا ثابت شوا چی جبریل علیہ السلام کل را گئے ہاں نو تپوسیو کد پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام نا اصل کی دا جبریل دسی دا پر راگلے ہو چی دوی تے دین خوو کنا نو جبریل علیہ السلام دیسیم کولے شو چی راگلے وے ویلے وے چی ایمان دیتا وی اسلام دیتا وی او احسان دیتا وی کیدے شو کنی شو کیدے کیدے شو خودی سی وہ نکڑا اما سلے او خوو پسطر اکمان دی دا سوال او دا جواب پا شکل بانی نو دین دا فائد رو تا چی سوال او جواب پا ذہن کی ڈیر خکی نی ذکر پا دی طریقہ بارے تا پوچھو سوال او جواب پا ذہن کی ڈیر خکی سوال او کو اگر جواب را پا دی منسلہ ڈیر خب ہوئی کی او صحابہ کرام خود ڈیر سوالوں نو نسو منکڑیشی ہو کنا حدیث کی راجی پسی مسلم کی دے انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی نوحینا ان نسأل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن شئی اللہ منگ منہ کرو چیرے پیغمبر نے بڑیر تا پوسونا نکوئی نو پزلکی بڑیر خبری چاکی و مجال لو چی تا پوسی کرے فکان یعجیبونا ان یجی الرجل من اہل البادیا دوی منگ بوئی چی اللہ چی تا سوک باندے چی رائے لے اولی باندے چی کو بگیدی تنو گوری تا پوسی جازشتی کے نشتی چی سوک باندے چی رائے لے فیسالہو چی تا پوسی کیا و منگے وارو سنی مسریز دکو دیو مقبول از لکی دو ذکر دا ابو امام رضی اللہ عنہ ببارک رضی دیر ناشنا روایت تے امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے وی کلی چی اللہ دایت نازل کو چی لا تسألو عن اشیاء ان تبدل لکم تسوکم دے پیغمبر نوارے تپوسونا مکوی گنا آغا سمرہ ترہ کارشی چی بابا خپشی ورے نوی منگا تپوس نیشو کورے نو ایزے او پیر پیو بانڈے چی پسی ورہ لما ویسو کسان رسر نورو فاتینا اعرابیین فرشوناہو بیریدا ویمون پیو بانڈے چی پسی ورہ لما غلم پر رشوت کے سادر ورکو رشوت یو باطل کی یو رشوت پا حق کی حق کی رشوت ورکو سی جائز دی او دا اوچت مومنان بے ورکے ویمون ویلے سادر ورکو ویلے سادر توالا ویلے سادر دی سی رزان نتاوکو سمو تو خوشحالو مزیدار سادر خنوی سوکم وی منگو توی چی سل النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سو تا پوسنی دا پیغمبر نوکی چی منگا جواب وارو صحابہ کرام خود دا طریقہ دیر خواہا جبریل علیہ السلام چی راگے تا پوسنی شروع کر اگو دزن اللہ خوشحالو جیزا سوک راگے تا پوس کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواہ بیوی چی منگ ناسو دا پیغمبر سرہ ذات يوم يورز يعني ذات مرة من يوم إذ طلعا إذ ديت باربيكي وي داد مفاجأت بارجيني أشانك يوصل إيراغي
رجل يو سړی راغی حدینه دا واضح شو چې ملائکو لاله دا طاقت ورکړی دی چې د انسانانو شکل اختیار کی. اطلع علینا رجل، رجل سړی ته انسان ته وایي کنه. نو جبریل علیه السلام د انسان په شکل کې راغی. کله به دیسې راتو جبریل علیه السلام؟ ګوره، جبریل علیه السلام به کله دیسې راتو چې صرف به آواز اورېدی کېدو، او کله د بل انسان په شکل کې، او کله په خپل اصلي شکل کې. خو په اصلي شکل کې صرف دوه پیرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملاو شوی، صرف دوه پیرې. یو چې کله د وحی د ابتدا وشو په مکه کې، او دویم چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بر اسمانونو ته وخوتو، هلته یې جبریل علیه السلام لیدلو په خپل شکل کې لیدلو. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، برا پاسمانون کی لی دلو. نو دیسی برا تو جبریل علیہ السلام دیو سڑی پر شکل کی برا گا، او اکثر بدا چا پر شکل کی را تو یو صحابی دحیا ابن خلیفہ الکلبی رضی اللہ عنہ، بانتہا خیستہ انسان دحیا، بانتہا خیستہ انسان بے صحابہ کرام کی. او دا جبریل بدا دحیا پر شکل کی را تو. او زکر دا ام سلم رضی اللہ عنہ یو روایت بسی بخاری سے مسلم کشتی، و یو پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی جبریل لگے ویزو سر اوما ام سلمہ سر اوما. نو دی جبریل علیہ السلام خبری اکلی دا پیغمبر سر اوما پاس ادلا، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ تو دیو پیجن دو سوک را گلا، اگو تیاو کنو هادا دحیت الکلبی، دحی را گلا وکن بیو تو پیغمبر سر اوما. ام سلم وی پا اللہ میری قسمی ما دقی یکینو چی دا دحیه دے، و پیغمبر بیا باہر تو تو خطبه اکڑا پا خطبه کی داوی جبریل لاغلہ و ما تے داوی، نو ما تے پتہ ہو لگی جاو جبریل علیہ السلام را گلہ. نو ملائکو لاللہ دا طاقت ورکڑے دے چی دوی دے انسانانو پا شکل کی رش. خواہ دا دی سڑی صفت سو دا چرا گئی شدید و بیاض ثیاب، تک کسپین جامعہ چو لے دا دین دا واضح شوا چی سپینی جامعہ چول دا غور دی. دین علاوہ رنگون جائز دی خو سپینی غور دی. حدیث کی سر دی امام ابو داود امام ترمیدی راوڑے چی سپینی جامعہ غن دی، فإنها من خیر ثیابکم، دا ساسو پا کپڑو کی غور کپڑی دی، وکفنو فیها موتاکم، او پا دی کی خپل مڈی مخخوای کفنو مسپین پا کاری. یہ روایت کی دیسی مراجی گو رہے ہیں، فَإِنَّهَا أَطْحَرُ وَأَطْيَبْ، سپین رنگ صفائی اور خوندوری مزیداری خیستی. نو سپینی کپڑی چول داد مؤمن پکاری چی عام طریقہ دے جیلے سپین رنگ دے را چی، اگر کہ سپین نالاو رنگو نا چول جائز دی. منگ دا غور خبر رکھو سپین رنگ دیر غور دے ناری نو دا پارا، او باقی رنگونه دا جایز دی الا اغا رنگونه چی اغا دا خزو دا پارا خاصی پا یو معاشره کی، دا هری معاشری خپل طریقه دا گوره. او دا افریقی دا ملکونه چی دی باز، نو پا دی که اغا رنگونه چی زمان پالاقو که خزی ها چی التسو که چی سڑی ها چی، دا غوی خبر جدا شو. دا غوی پالاقی که چی کم رنگونه دا خزو دا پارا خاصی ها با سڑی نا چی، نو دا کسان زم نارینو لپکار چی راگی نزان لری ساتی، او خزو لپکار چی آگا رنگون نزان لری ساتی چی آگا نارینو دا پارا خاش چی تشبیح پکی نراج. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اید اللہ لعنتی پا آگا سڑو باندی، المتشبیحین من الرجال بالنساء، چی سڑی او چلونا چا بشنکی خزو، او یا خزی او چلونا چا بشنکی سڑو پشن. نو بازو با آغا رنگا چولے باز علاقو کشتی کسی تو حیران شو دیسی دیسی رنگو نوی، خصوصا دی جمعی پور چوٹی گا نا راوتی نی نی کپڑی چولی دیسی رنگ با چولی تو تو حیران شلی گا دیسی جا خرابی چولی آغا رنگ با دیسی نو خاص، او یا با کپڑو کی دیسی ڈیزین کڑی چی آغا با خاص تی زنانوی. ما توسوی چی هر عرف تا خبر رای جیده عرف تا معاشری مطابق، وز دا پانجابیان عرف تا گورا نو دا غوی بودی جامو که دا دیزینون میزینون دیری سلیم کئی،
هل تجد ما سلق وزمن بالا قوكي ها كي ني كي باز خبري زنانو بولي خاص ادين زال لري ساتل بكارتي او سلو بوري دا ساده باد جابي مزكي غدي ساده كولاو کله به دیسی وینی چې د تشی به ښکاري او دیسې کې به کمیز تنګ شوی او کتو بیا رد شوی او بیا به راتنګ شوی او تنګې تنګې پینسې اوس دا ډیزاین نه وتې دی او دومره کمیز به جوړ کړی څومره چې دی دی بې ضبط انچې نه زیاتوي که نه سم په کې نښتې نو که جیب کې سامانونه واچوي جیبونه به داسې راوتي او کمیز به ټول به بد هلته پورې نښتې سړو پورې ساده رنګونه او لباس څنګه کولاو ساده باده دا به سړو پورې مزه کوي لباس التقوى ذلك خیر نه ډېرې تنګې جامې او نه ډېرې کولاو چې اسراف پکې راځي داسې لباس په نارینو پورې مزه کوي خو نن سبا نارینو هغه کیسې راویستې چې سړی ورته حیران شي فرق به یې نشي کولی بیا دا کوم چې نه وي على كان وتخلق وين نيو على كان شي كم شي دو دوی چی ویخته ویني او دوی ویډیو غاني ویني بس په کې ویني په دې ویډیو کې خپل شونډي خي خلکو ته او کله شونډو له تصویرانو باسي او کله سترګو له او کله به ویختو له او کله سره نو ته به شکی شي چې الله دا څه کیسه ده نارینه خو چې څومره زیگی او نارینه نخون کهی یولی دی سرور اللہ ولی دی گیره ورکڑی ده چیز آگهی نو چه اسی سره را ولگی او دکا زیگوال ختمی او پا مخ باندی دی بازو پا مخ بانی یعنی ما بروز دی ملگرو سر کسانو خبر کولا ما دا دومره کلونه تیر شو مالا دی پا مخ بانی دومره ویخته یو ندیر دلی یو دسی سپا کهی چې ته پکې ویښتم منګزولی شي خپل او باسې په لار روانې لاسونه یې کاږه نیولي او څوک ملا دیسې وایي او څوک ټوټې دیسې راوباسي او څوک څه دا د سړو کارونه سړی چې زیږي ساده یي د پورې دا مزه کوي د پورې ږیره مزه کوي د پورې ښکلی لباس مزه کوي ساده لباس پورې مزه کوي د پورې د سړو سره ناسته پاسته مزه کوي دا نن سبا چې کوم دا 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 نوی لکان زینم کنو نو توبی و باسم لا دا وقت پتنی جروان وقت بسی دوی ویخته دوی دیزینونا او اغیر پر قسم قسم ترکوز تصویران او بیا ویختو لزیر رنگ ورکڑی زیر رنگ تقریبا دو ابتی مخی ما یو کسوری و دیر مخی مری دلیم او ویخته زیر مخی تور بلکه ما دی ویختو لگ بس پکند آجوی دا اوس ویختو لزیر رنگ ورکو او بس سنگ زیر سونده زیر کلی او باقی شرمی و سڑی لینا ورسی او زان تا سڑی وی سونده بی زیر کلی و نور ویخته با توری و اگه با کلب پا دی مخ دا سی رولی گی و بیا با دا سی وچت کی و بیا با رولی گی او چیز منگ دا گیری وینی یاری او سڑی روان و دوم را خط گیری وان اوز گیر او سڑی لگا ورکی گی نه ده گیری پوری تن خط گیری لگا ورکی ده تا چی وی ده خزو ده شکل جو کرده ده باره کی سوی ده ده خزو ده شکل چیلی جو کرده سڑی خو شکل ده سڑو بشان کیو آیا کرده یو سڑی بروانی پینسی بده گیتون بره کرده ده وسوی ده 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 خطو که روان ده زن ده ده پالوانی که چی نه پینسی ده موچی ده کرده نو اتا چی ده خزو ده لباس بشان لباس چوله ده باره کی سوی نو اللہ ده منگ دی نیوی زوانان پا حال بانی خاص را حموکی او کم زوانان چی منگ سر دی درسونو کی کینی و یه اوری شکر و باسی شکر و باسی ازی دی ملگرو تو گرم گرم خصوصا دی زوانانو تا بوداگان بوداگان وانی من خوشحالی گو بوداگان داری چی بوداگان دی بوداگان سی دی بوداگان دی خود دی زوانانو تا خوشحالی گو یو زوان وینو خسته گیره ای سنت مطابق جامعی ساده ای او دینداری پا کی دا دیر زیاد خوش آئی کو گیتا پا حقیقی معنو سر زوانان تی نو اللہ دی زمانگا زوانانو تا ہدایتو کی کمچی پا غلطو لارو روان دی اللہ دی غلطو لارو نوارای
سوک چی بنشو تمشو کی اختری اللہ ادا گئی نواری نو در اشان زنانو در زن نسلی جوڑ کری دی لیکن سنگ چی نارینو کی زوانانو در زن نسل جوڑ کری زنانا نو بجنکو کی دی سیشتی در زن نسلی جوڑ کری دی نو دی دوانو قسمونو بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لعنت ویلے پا دوانو بانی لعنت ویلے خدا شپینی جامی ولی گو رہ دی دیکھو یہ فائدہ دا یعنی دا یہ فائدہ دا خدا ورستانی فائدہ دا صحیح خبر جسپینی جامی یخی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوخی کری دیکھو دا طول ناولینی وجہ دی کہ ہم خبر نکو اخو صحیح شو دا خو من طول ویو بارک اللہ فیک سپینی کپڑی جسو کی استعمالی دیڈیر صفا سوتر گرسی دا واضح کبر دا او باز دا تور او خڑ او دا رنگون ابتد و ابتی جوڑا چلی کم پتے نلگی ککر ایتی جوڑ شو پتے نلگی جی دا سخای دے کنے دے اللہ دا کچھ دا بنتی روان شو خو سپینی جامی جسو کی استعمالی نو دیڈیر زر کپڑی بدلی ولی تکی چی بدی بانی دا خیر احکاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی ہوا واضح جوابی ہوکو فَإِنَّهَا أَطْحَرُ سپینی جامعی استعمالی ولی ویدہ پاکی جیسے کہ معمولی گندگی پا دے باندی ولگی نو دا بیا سخاہ کری نو تبیا پاکی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بداوی وی سپینی جامعی خود را طول دا پارا گورا دی خوچی کم سڑے پسی نکی علم پروتی او قرآنی پا سینکی پروتی نو دل بکاری چی سپین نالاو بل رنگ بلکول نا چی زکر چی ویده دوی زلونم سپین دی نو پکار دا چی ظاہر اکیم سپینی جامعی آچی ویسی خبره دی علماء پوری او حفاظ پوری پا دوی پوری دا سپینی جامعی دا دیری مزا کئی نو اللہ دی زمانگا ظاہر او باتین دی اللہ سپین کی دا هر قسم گناونو ندی اللہ زمانگ زل پاک کی شدید بیاض ثیاب شدید سواد شعر ویختی سو تکتورو ویختی تکتورو لا یرا علیه اثر سفر ولا یعرفه مننا احد و دلتا مسئلہ شوا دو خبری دی یا خو بدا سڑے دا مدینی او یا بدا سڑے دا بحری نو کدے دا بحری نو دا سفر سا اثرات پر پیخکاری دے کنے یو سڑے چی دا سفر نرائشی نو سی خڑ پڑی پا بدحلی ویختے گڑ وڑی یا با دے دا مدینی نو کدے مدینی نو بیا خو بے دا صحاب کرام پی جنی نو دوانا نیشتی نی سوک پی جنی او نپی دا سفر اثرات تی نو دا کوئی مسئلہ جوڑا کلا کمنگ داوو چی را سڑے دا مدینی نا بہر نراغلے دے نو بے خو پکار داو چی ری کپڑو کی دوڑے لگے دلے دا ویختے سے لگ گڑ وڈشے وے لگ خڑ پڑوے نا خو بلکو صفا سترہ راغلے دے کمنگو چی را سڑے دا مدینی دے زکری صفا سترہ نو بے خو منگو لی نپی جنو دا یعرفو مننا احد بعض علماء دلتا دا خبر کردی دا ویدیز کیو اشکال رائزی چی عمر بن خطاب ہوئی منگ کی چانے پی جندو نو دے سنگ جزم کئی چی منگ کی چانے پی جندو کی دیشی صرف دن پی جندو دیسیم کی دیشی کرا چی صرف چانے پی جندو عمر نا خود طول ببارکی ہوئی یو چام نا پی جندو ہم دک کشاندہ یو حدیث دیسی رضی امام احمد بن حنبل رحم اللہ راوڑے یو دا حدیث دا علم دیر ناشنا علم دے چی کم سڑے دا پیغمبر پا یو حدیث کی دیسی رائزی پس ہی سند سر راگلے وَفَنَظَرَ الْقَوْمُ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضُ چکر دا جبریل علیہ السلام راگے کنا نو بازو توکتو او طولو داوی وَمَا نِعَرِفُ هَذَا وَمَا هَذَا بِصَاحِبِ سَفَر دا سڑے خو منگ نپی جنو او ندا سفر والا حکاری نو دا عمر رضی اللہ عنہ خبر صحیح شوا چی منگ طولو کی چا منگ طولو کی چا نپی جندو وَلَا يَعْرِفُهُ مِنَّا أَحَد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوبل مسلم دلت وبيانكو
یو بل فائدہ راگے ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کیا ناس دا دین دا طالب علم پا شکل کی راگے گا او کپڑی سنگی وی سپینی جامی دین دا واضح شو جی کم سڑے دینی زدکی نو یو عدب دادے دا دین دا زدکولو او دا علماء سر دا ناس تی چی کپڑی با کپڑی با سپینی چی یا با صفا چی سپینی که بد رنگی خوچی کپڑی صفائی دا دی جن دا فائدہ گستے کی دیر آگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر کینس مخامخ و تا کینسو فَأَسْنَدَ رُكُبَتَيْهِ إِلَى رُكُبَتَيْهِ دا خپل زنگنانی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی زنگنانو تا مخامخ کرو دی جن بلا فائدہ رووتا سا استاز تبا نجدی کینی دا سڑے پا مسئلہ میں اندخل پوئی گی چی کم سڑے استاز تا نیجدی رہا چی کتا سو خیال کری دا که دینی سبقی او که دنیاوی چی کم الک او کم طالب علم نپوئی گی ندے اکثر کم زکی ناسی دے شاہتا ناسی پا کلاسو نگی چی مونگو سبقوئی گا نشاہتا بسوک ناسی دا گا یاران با کم جبا نپوئی تو دا گو یو گروپ پا او یا شاہتا او دو یا بیلو بی کول یا کار سبقو خود تکڑ طالب علم ہمیشہ استاز تا مقام مخیری ولی زکی چی ده شوقی چیزی ازدکم یو خود ایچی گرن دومر دیرشی چی سڑی تا موقع ملاونی شاید جدا خبر ہے خود چی سڑی پخپل ہے کزیو تا ملاوی کم زکی بکینی استاز تا نجدی کینا پا دیکی یو فائده داره چی یو خوبا اخو ادیخوانا گوری یہ جل تو استاز تا مقام مخیری پا بل سکی با نمصروف کی دوی استاز نتا پوس کولیشی دریم استاز تانا تپوس کولیشی سلورم سبال کده دی استاز نچا تپوسو کو چی آیا دا پلانے عبد الرحمن تا پیجنی آوزے پیجنی مدرس کی ناسی تسکیم کولیشی خوشی سڑے رائزی لکو زمان دا درسو نگی لکو مثال کده کم چی شاہتا حفظهم اللہ ناستی طول دیوالو دیدی لکو والی یا گوٹو لکی ناستی مانا سڑے سبا تپوسو کی چیرہ دا پلانے سے اسے کہ پیچھ نمو منو مالی دلے من رہ چرتے نا خود درس کی ناسی مانے دے دلے خود کم چی دیسی کہ مخامک ناسی دا زمان پر ذہن کے نقشہ جوڑے شوئے دا ٹوزے پیچھ کمی بکرانے شی ہمی وہ تا پاہمی چیرہ دا پلانے درس کی نیشتی ہندہ فائدہ دا استاز تا کم زکی نا نیجدی یہ روایت کی دیسی رازی امام نسائی را وڑے وی کل چیرہ جبریل علیہ السلام را گے وی یوی عام سلام واچو وی جمعت تا چرانا نو تو نو عام سلامی پا طول واچو او بیا خاص سلام واچو وی السلام علیک یا محمد سلام دی پتا بانی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و علیکم السلام یا و علیک السلام وی ادنو یا محمد نجدیشم لا نجدیشم او تو ادنو لا نجدیشم نو دیزی گورا دا خو ثابتی شو چی استاز تا نجدی کینا خو دیزی که دم ثابت شو اجازت اخلا اجازت اخلا اس خواه که زیر خالی دی خو دانه چی تا بس رای شو او دیزی کینا او دلتا که جاری زی کنانا اجازت استاز نو اخلا او تا پوسی که تا بلا مسئلہ دا مخی نبرازی علم لا او زی که من پا خپل استرگو دایسی باز استازان خپل لی دلی دی او سلفو کم بازون دا نقل لی چی کم سڑے با دا شان راگ تا پوسوے کولا بے جواب نور کو دیسی راش مخامخ راش دا بیدبی دا چی استاز والا بازی کرن دا شان ہوتو شیخ سیو شیخ سیو نصب بیدبی دا اس میں سکی اب وہ شاہ تا گوری سٹ بیڑاولے غریب جرا سوک آواز کی دا بیدبی دا راشا خمرا بر مخامخ راشا استاز نتا پوشو کا خواه ووضع کفیه علا فخیذیه او کی خودوی ورغوی خپل پا ورنانو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علا فخیذیه بعض علماء ویوی دی که دا زمیر راجی دا جبریل تا یعنی خپل لا سنے پا خپل ورنانو کی خود بیسی کیا ناستو سن کیا ناستو لگا سڑے چی پا قیدہ بندی دو سیج دو منز کی کینی یا پاولنی قیدہ کینی دکشان کینی استو
او اذا لسوني بخبل زنگنان بخبل ورنانو كي خدوديسي وسي خبر دادا چې امام نسائی روایت راوړه په کې خوازیه دي وي حتى وضع يده على ركبتي رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا خوازیه دي چې د لسونه د چپ ورنانو کې خوړو د پیغمبر صلی الله عليه وسلم په زنګنانو کې خوړو دا خوازیه دي خو دې ځنه بل ثابت شو چې د استاد په مخ کې کینی ادب سره وکړي باز نه ځینې خپل غزوري ته بجلې پروګرام لراغلي او بازو په ډډی لګولې ملا به سمه ماتي استاد ته چې کینی په ادب بالکل د سره علم یې زده کولی شي دا د سره د کومې نه خبره وکم وره کم سره چې د استاد ادب کوي او د کتاب ادب کوي او د غزي ادب کوي چې کوم ځای سبق وي د سره ته الله علم نصیب کوي ويكم سره به ادب الله تعالی من نصیب کوي نو بس چې کوم زمونږ سره کوم طلبة العلم دي او ماشاءالله ادب نه کی بس بګیدای سادهګان راش او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جمعه ته برتلو کې نه باندې چې نه ست خو پری دی هغه ځوان بګی ورز راګه و درې د ګوټ تل ته ولاړې میچا زی وکړي و سره نه پوي یا جدا مسله خو چې پوي اگر نه د پکار چې استاد په مخ کې سو کی بے دبیو کی بڑی مخینه خبر ده پاغو روزی که ما نیوی نیوی درسون شروع کردیو نیو حلقه پا جماعت که لگه دلی و ما و باقی که درس کو حلقه و یو تقریبا صدور پینزه کسان بکی نستو پاغو روزو کی نو پایی که امونگ سر یو کس کی نستو بیاری دیسی واجی پنزوسو نبرو دیسی ناغبا دا دا زنگون بایدیسی پا دا قبه سنگل بایدیسی پا زمکر اگولی و خب زیدار او دا خب با یهو پا دی بلا با دی چولی و او ما تو مخامخ بایی درس که ناسون ما باقیت کتیب بیشو وجده چی ما دا کم ساده سره ناس تو خب بارام با پروتو نوسکو سره مشری نی پوها یا ساده نی پوها یا کم علمی خوچی کم پوهی او دین دیز دکولو ارادی او طالب علم زن تاوی ناغبا دا استاز سکی استاز پا مخکبا دیسی شکل کی کینی چی آغا دا ادب شکلی دا خپی دا استاز مخ تاگا زول او بی ضرورت دڑی لگول او یا دیر خوزیده را خوزیده یا یو طرف تکتا او بل طرف تکتا او کل ویخت برا براول او کل توپی برا براول او کل لستون برا براول دا نی کول پکار دا ازده که دا جبریل علیه السلام نا بیاو تا جبریلو ای محمد ای محمد صلی اللہ علیه وسلم نوولی و تا محمد وی حالانکه اللہ سوی لا تجعلو دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا دا پیغمبر دیسی مرا بلی لکسنگ جی تاوش یو بدر بلی یعنی پیغمبر تبا نوم دیسی نا لی یا محمد نو دیو لی دلتا وی جبریل نو جواب دری جواب جی یو جواب علماء دا کرده وی المبالغت فی الابهام مبالغت پا ابهام کی چیر دا خلق بیده سر پوه نیشی چیر دا جبریل لی دیده پاره دا کاروی جیر سک بانده چی برا گلی دوی من چا دا وجه زکر کرده وی ملائک کل جائز دا چاوی دیسی ہوئی دری مدادا وی دا آیت تا دین بعد نازل شوید دا وقت برو اجازتو خو صحیح خبر دادا چی جبریل علیہ السلام دا کار پا دیو کو چی ون پی جندیش او دا او فائده یاد کئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام تا یا محمد وی نو دا پا دریو کی یو دے یا بانده چی بانده چی نو بیا محمد وی زکی چی آگا نپویدو یا با غیر مسلم ہو حدیثون کی جکرہ غیر مسلم ہو پیغمبر خوادر آگے لی اگو یا محمد ویلے او یا با جبریل علیہ السلام نور صحابہ کرام دوین علاوہ جکمو اگو یا محمد نوی یعنی روا دی جیتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تدیس آواز کے مقامخ یا محمد ویلے لا تجعلو دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا
هذا غايتنا ده مسألة وازيكي سيوة توي وأخبرني عن الإسلام ما تنسوا باركي خبر راكا إسلام ببارك والسؤال يوكو ده سؤال يوليوكو چی دناس کسان پوش نو فایده ای ده که سوال پی اوسو قسم دی یو سوال ده زند پو کول ده پاره ده غور سوال دی ده علم نه سوال کول ده زند پو کول ده پاره دویم سوال کول ده ملگرو ده پو کول ده پاره ده غور سوال دی دریم سوال کول ده زان در اخکار کولو ده پاره کردیسی میگنه سوال که لکه یونی مسئله پا مسئله ایزی پوی گنه بیسی تا پوشو کی چرا خلقو نظر چا تش ما تش نا ده سوالو نبنکی سلورم سوال کول ده دی ده پاره چی ده استاز کمزور اخکارشی لکه باز دیم سوکی لکه اوز یو مسئله ده اختلافی مسئله ده و پایی که ده علماء و منبادی سوی چی شپگ اقوال دی وس هر علم تا هر وقت ده شپگ اقوال خودیسی نیاد کنه هان که دیش یو علم تا ده یادی چی ده مسئله اختلافی ده راجح قول بگی داده خود تفصیل ده هری مسئله چی پلانی امام داویل پلانی امام داویل پلانی داویل پلانی زیگی و پلانی زیگی ده خبر چاہت نیاد خانو دیزوان شیر سی چلو گو کور کی کتابو کتو تازع مسئلے ٹھولے یاد اکڑے بیارا کہ در سوا دی آزی شیخ سب دی مسئلے کی سو اقوال دی نگتا خو کتاب کتلے نیرس نو دلتا تا سوال تا سلے کے سرم دید پار کی چی یو خوزان را اخکار کی او بل دا استاز خلکو تا کمزور اخکار کی چو گره ره ده مسئله ما تیادو او من گره الحمدلله دیسی کس ده سوال نپیجنو چه ده چه روز ده سوال کی نده پس سنیت کی منگ تا الحمدلله پتلگی ده سوال ده ده اندازه نمانگ اندازه لگه ولیشو الحمدلله چه ره سره پس سنیت سوال کی ده وزان رخ کاره کی کسی کی لیده ده باز مو خواده را ازی شیخ سب لکه ده مسئله کی نو ده تازه کتلی ریشی نو زان پا کم او دویم دا چی دیدی استاز من پتا ہو لگی جنو خلکو تبا دے کمزور اخکارشی ولی یادو باللہ یو سوال دے زد او دا عینات پتور چی منم اینخو سوال کئی اسی دا مسئلہ سنگ دا او دا مسئلہ سنگ دا کو منی نا لگا باز برایشی کنا او تانا بجیس تا پوسکی ولی در رفع الدین شتی سے پیغمبر نے ثابت تھی در سوالی ہوکو او ثابت تھی نو بیخے او بیخے کمزی کی دلتے دی انو اس پر عمل کی نا در سوال دسی شو اسی در زدو دعیناتو ولی در مسئلہ قرآن و حدیث کی شتی او شتی منی نمانی نا اسی بس اگا دغد پارا ده زده و ده عینات پا بنامه انده با سوالون دیر کئی او عمل پی نکئی صرف تش سوالون نو دی قسم سوالون زن یاد سات لری ساتل بکار جی خیو سوال آگئی چی زده و عینات پا کنی خو اسی کئی و عمل پی نکئی لکه یو نمبوینی ده سوالون بوجی بی دوم را سوالون بکئی جی تاسر ملو جی تبا جی بس دا کده دا قده او با یوم عمل نگئی کده دیسی شو کده دیسی شو کده دیسی شو اچی سوال دیو کو پوہ شوی او دا مسئلہ نورو تا بین کا عمل پیو کا تطبیق تطبیقیو کا پخپل جون کی راولا نو دیو سو قسمون شو دا سوال ہاں کم کم زان دا پوکور دا پارا ملگرو دا پوکور دا پارا او دا سوالو نی سیئی جی ہاں ریاکاری دا پارا دا استاز دا کمزوری دا رخکار کولو دا پارا زد و دا عینات دلاس سوال کو ادینا ادی قسم سوالون نبزان لری ساتی ادی قسم سوالون نبزان لری ساتی بیا مخی دا اسلام تا پوسی چی کرده
نو جواب به داغی لگو گدی دا بپرید بر روان درسته. زکی چی دی اسلام باره کی خبر بیاد ایمان باره کی بیاد احسان دا لگو هواری. و دا بپرید بر روان درست. الله دی من پو کی با قرآن و حدیث بندی. و الله دی من کی آداب پیدا کی اسلامی آداب چی کم دی الله دی من دا طول با من کی پیدا کی. او الله سبحانه وتعالى دي من پا صحيح معنو بني دا دين طالبان وغرزي و الله سبحانه وتعالى دي من تا قرآن و حدیث روخي و بيادة الله من توفيق راكي باقي من دا عمل كولو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.